بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحبانو نن د خیره یو بل ټاپک ده. موږ تاسو په تیرو دوو ټاپکونو کې انفلمیټری باول ډیزیز ویل نه همدا مانا چې په یغو ټولو کې مزمن التهاب و کرونیک انفلمیشن و. خو د یغو تر څنګ ځینې نور حالتونه هم شته چې په کولمو کې انفلمیشن رامنځته کوي، یعنی التهاب رامنځته کوي. ډاکټر صاحبانو چې هغه یې هم ځینې اکیوټ دي او ځینې کرونیک دي، اما هغه په آی بی ډي کې نه شاملېږي. آی بی ډي کې نه شاملېږي چې سبب یې تر ډېره بریده پورې معلوم نه و د هغوی نه. د دغو بیا اکثره خوشبختانه چې سببونه معلوم دي ادر انفلمیټری لیژن اف د انټسټاین، یا په بل عبارت د کولمو نور التهابي لیژنونه چې اکثره یې سببونه خوشبختانه معلوم دي. صحیح، یعنی دا معنی چې په کولمو کې ځینې نور التهابي ناروغۍ هم لیدل کېږي. یعنی هر سرجري هم شاګول ماما نه دا نه معنی چې د چا په کولمو کې التهاب و تاسو دستي وایي چې هله آی بی ډي او تاسو دواړه بیا نږدې سره ناست یاست. یارانو خبرې مانه اورم. ادر انفلمیټری لیژنز اف د باول، ما تاسو ته مخکې ویل ډاکټر صاحبانو په آی بی ډي سربیره اکیوټ او کرونیک انفلمیشنونه نور هم شته چې کچیرته دغه اکیوټ او کرونیک انفلمیشنونه په کولمو کې واقع سي کوچنیو کولمو کې، یغو ته موږ څه شی وایو؟ انټیرایټس. آفرین. انټیرایټس څه معنی؟ د کوچنیو کولمو اکیوټ او کرونیک انفلمیشن. کچیرته په لویو کولمو کې واقع سي بیا یغو ته څه وایي؟ کولایټس. او کچیرته په لویو کولمو په کوچنیو کولمو په دواړو کې یو ځای واقع سي دته څه وایي؟ انټیروکولایټس ورته وایي. صحیح سو. له دې جملې څخه یې آی بی ډي مشتسي مخ کې ذکر کړه، او دا هم ماته است مخ کې ویلی و چې خصوصا ځینې ناروغي چې په خاصو کې سره التهابي ناروغي د کولمو دی پام وړ دی، په یو کې زه به تاسو د کوچنیو د غټو کولمو په یو ځای کې وایم. په دې خاطر چې زموږ به یو دا درس رالنډ سي، ټاپیک به رالنډ سي، او بل داسې چې تقریبا یو د بل سره ډېر ریلیټډ دي، هغه پاتالوجي تقریبا یو رقم ده. اراضی ممکن فرق ولري، او مارفولوژي هم ممکن په ځینې وختونو کې فرق ولري، خو پاتالوجي او سببي عوامل اکثره وخت یو وي. نو په دې اساس دواړه چې یو ځای ویل سي شته. صحیح. نو دا مختلف حالتونه دي ډاکټر صاحبانو په آی بی ډي سربیره چې په کولمو کې انفلمیشن رامنځته کوي، یا هم مختلف ګروپ مایکروبونه او غیر مایکروبي حالتونه دي چې هغوی کولای سي په کولمو کې اکیوټ او کرونیک انفلمیشنونه رامنځته کړي. دغه به زه په راتلونکي ټیبل کې تاسو ته وښایم ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. دا په صورت عموم کې التهاب چې په کولمو کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو دوه ډوله کلینیک رامنځته کوي. کلینیک پر څو ډوله ده؟ پر دوه ډوله ده. یا به یې داسې وي چې اکیوټ یا کرونیک انفیکټیو انټیروکولایټس. انفیکټیو انټیروکولایټس څه معنی؟ پلم انتانی. او بل ډول سره کوم دی ډاکټر صاحبانو؟ سیډو ممبرانوس انټیروکولایټس. په دې معنی چې ډاکټر صاحبانو زه به تاسو ته وروسته هم وایم، یا په بل عبارت دلته نو ډېرې خبرې سب کې ډاکټر صاحبانو، که چیرته مایکروبونه د دې سبب سوي چې په کولمو کې انفلمیشن رامنځته کړی وو، یغو ته څه وایي؟ انفیکټیو انټیروکولایټس. خو اکثره وخت دا مایکروبونه باید خپله پکې داخل وي، خپله باید پکې اخته وي، کار کوي په اصطلاح. او که چیرته دوی خپله نه وو پکې داخل، د دې اگزوټوکسینونو یا مثلا د دې پروډکټ پکې داخل وو، یعنی دا التهاب چې رامنځته کړی دي مایکروبونو پروډکټس لکه انټیروټوکسین، هغه بیا اکثره وخت چې وي ډاکټر صاحبانو سیډو ممبرانس انټیروکولایټس وي. زه به تاسو ته وروسته هم وایم. ښه، په هر صورت نو اول به ډاکټر صاحبانو موږ تاسې انفیکټیو، ما درته وویل چې د کولمو التهابونه له آی بی ډي څخه بغیر چې د نورو وجو څخه رامنځته کیږي موږ یې په دوه کې تقسیموو، چې یو انفیکټیو انټیروکولایټس یا کلینیکي په دوه ډوله دی. یو انفیکټیو انټیروکولایټس څه دي؟ مایکرو ارګانیزمونو له وجې رامنځته کیږي اکثره وخت، او اکثره وخت ځینې مایکرو ارګانیزمونه ممکن مستقیم پکې داخل نه وي چې هغه سره کمی سیډو ممبرانوس انټیروکولایټس. نو اول موږ په انفیکټیو انټیروکولایټس باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو. مختلف ګروپ داسې مایکرو ارګانیزمونه سته چې هغه کولای شي ډاکټر صاحبانو د کوچنیو کولمو التهاب یعنی انټرایټس، د لویو کولمو التهاب یعنی کولایټس، یا هم د کوچنیو د غټو په دواړو انټیروکولایټس رامنځته کی. دا مایکرو ارګانیزمونه کیدای شي ډاکټر صاحبانو بکټیریا وي، کیدای شي وایرس وي، کیدای شي فنګس، پروتوزوا او هیلمنټس یا چنجان وي. دوی ټول کولای شي چې د کولمو د التهاب باعث وسیږي. صحیح سو.
خو په صورت عموم کې دغه مایکرو ارګانیزمونه چې دي اکثره یې د ډیاریا سندرومز رامنځته کوي ډاکټر صاحبانو. یعنی اکثره یې د څه سبب کې ډاکټر صاحبانو د ډیاریا چې ډیاریا بیا په خپل وخت په خپل وار سره د یو سندروم باعث کیږي کیا ځکه سبب یې معلوم دی په کولمو څخه د مایعاتو وتل او مختلف سیستمونه متاثره کوي نه. نو اکثره دغه انفیکټیو انټرکولایټس چې وي دي ډیاریا په ډول سره راڅرګندیږي ډاکټر صاحبانو. ټول یې نه ګوري اکثره په هر صورت ډاکټر صاحبانو عموما ما تاسو ته مخکې ویل مایکرو ارګانیزمونه چې د کولمو التهاب رامنځته کوي په دوو میکانیزمونو سره رامنځته کوي. کیدای شي چې مستقیما میکروبونه پکې داخل وي چې دې ته موږ څه وایو انفیکټیو انټرکولایټس ورته وایو او یا هم کیدای شي چې د دې انټیروټوکسین یا هم په بل عبارت ځینې مایکرو ارګانیزمونه دي رقم ټوکسینونه آزادوي چې هغه ټوکسینونه عموما د څه سبب کیږي دي کولمو د میکوسا د التهاب سبب کیږي. دې ته بیا موږ تاسو ډاکټر صاحبانو څه وایو یو ته عموما ډاکټر صاحبانو د بکتریاوي چې خپل پکې داخلي په خاص توګه سرزه بکتریاوي ځکه یادوم چې هغه ته ټولو عام دي بلکې دا نور ډولونه کچېر مایکرو ارګانیزمونه خپل پکې داخلي وي هغه اکثره وخت سره کوم لژنونه رامنځته کوي السریټیو د التهاب ساحه کې ډیر زیات زخمونه لکی او که چیرته پروډکټ پکې داخل وي هغه بیا اکثره وخت سره کوم انفلمیشن نه نه السریټیو غرام مسکوي لژنونه په کولمو کې. نو په هر صورت د کولمو التهاب که هغه السریټیو د کنن السریټیو د که اکیوټ د که کرونیک د که چیرته د مایکرو ارګانیزمونو په سره منځ سي هغه ته موږ ته څه وایي انفیکټیو انټیروکولایټس. خدای و غلطه اصطلاح ده که چیرته په کلینیک کې څوک کار کوي په کلینیک کې چې اصطلاح څونه سپیسیفای وي دغونه ښه ده. اوس مثلا لکه امیبیک انټیروکولایټس چې ووایې ته یا امیبیک کولایټس ووایه یعنی سببي عوامل د سیمه علمیږي نه او که داسې ته مثلا انفیکټیو وایي نو په انفیکټیو کې خو څلور ډوله مایکرو ارګانیزمونه جایدای سي وایرس پکې جایدای سي لکه سایټومګل او مثلا نور او یا مثلا پروتوزواګانې پکې داخلېدای سي یا مثلا هلیمنټس پکې داخلېدای سي او فنګسونه حتی پکې داخلېدای سي. انفیکټیو خو نو د خدای خاندان دی غټ نه. خو په صورت عموم کې ډاکټر صاحبانو په راتلونکي جدول کې به زه تاسو ته دروښیم چې مختلف مایکرو ارګانیزمونه دي کولای شي چې د کولمو د التهاب سبب واوسي یا هم په بل عبارت دي کولای شي چې انټیروکولایټس رامنځته کړي. تقریبا دا ما په څلورو کټګوریو کې د تاسو راوسی ډاکټر صاحبانو اے کټګوري کې عموما هغه بکتریاوي دي چې هغه کولای شي چې انټیروکولایټس رامنځته کړي. تر ټولو مهمه ډاکټر صاحبانو انټیرو انویسیو بکتریاوي دي. انټیرو انویسی بکتریاوی دا معنی چې خپل پکې لګیا دي دا معنی چې خپل ورزی په غصه ها کې انفلمیشن نامسته کوي لکه مثلا تیبرکلوسیس سالمونیلا او کمپایلو بکتر جوجینی شیجیلا یا شگیلا چورته وای ای کولای یرسینا انټیرو کولاټیکا او همدارنګه بل ګروپ بکتریاوی چې دی هغه بیا مستقیما دی انویسیو نه دی بلکې د دې پروډکټس کولای شي چې دغه رامنځته کړي دي کولمو التهاب یا هم د دې انټیروټوکسین لکه مثلا په خاص توګه سره ویبرو کولری چې کولرا تر ټولو خطرناکه ناروغي هم ده نه دې ته څه وایي اوبا چې اوبا رامنځته کړي. دوهم ډاکټر صاحبانو وایروسونه مختلف وایروسونه دي چې هغه هم کولای شي چې د کولمو التهاب رامنځته کړي دي ته موږ څه وایو وایرل انټیروکولایټس. مختلف فنګسونه دي لکه مثلا په خاص توګه سره تر ټولو عامه کانډیډیاس یعنی انټسټاینل کانډیډیاسیس او یا هم مکور مایکوسیس دا هغه فنګسونه دي چې په هغو کسانو کې چې معافیت یې کمزوری وي پرچا کې نه یا هم کولمی بندې وي یا هم په ځینې نورو ستونزو باندې اخته وي یا مثلا ترانسپلانټ ورته سوی وي داسې نور یغو کسانو کې یوژولي ډاکټر صاحبانو دا چیرې رامنځته کولی شي انټیرو کولایټس. بل ډاکټر صاحبانو مختلف پروتوزواګانې او چنجان دي لکه جارډیا لامبلی انټ امیبا هیستالوټیکا بلنټیډیم کولای ټینیا سولیم اسکاریس لمبریکایډز او بل انکایلوستوما ډیډینالی او سترانګولیارډ سټرکورالیس تاسو پاراسایټولوژي په مډیر نه وی دا چنجان او دغه پروتوزوا غانو نمونه په یاد یو ټول کنه پاراسایټولوژي په دریم سیم په اول سیمستر کې ویل کی شا اوس موږ تاسو ټول په یوه ډاکټر صاحبانو چې په کولمو کې
ل آی بی دی سربیره نور التهابی لژنونه هم رامسته کی چې لږه جمله څخه د خیره مشتاسي یو په بل پسې وایو. تو ډاکټر صاحب زبیر د ویډیو یاري ودره او بیرته شروع کړئ.